واشنگتن لولس مشر کرزی سره له ډیرو معاملو ناهیلی شوی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي پر ټاکنو د خلکو باور راکم شوی. امنیتي ننګونو د بنسټیزو پروژو پر وړاندې لوی خنډ رامنځته کړی. په لبنان کې د یوې زورورې چاودنې له امله څلوېښت کسان ټپي شوي. او د هېواد حلقوي سړک په جوړېدو کې د ځنډ له امله. سلام اوسم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. شاوخوا نیم ساعت وړاندې د هرات ولایت په اوبې ولسوالۍ کې د سړک د غاړې د یو مین په چاودنه کې دولس ښځې او څلور ماشومان ووژل شول. د اوبې ولسوالۍ پولیس وایي دغه ښځې او ماشومان په یوې رکشا کې ناست و چې د سړک د غاړې پر ماین وربرابر شول. باراک اوباما له ولسمشر کرزی سره له ډیرو معاملو ناهیلی شوی او ښایي چې تر راتلونکي میلادي کال وروسته هیڅ امریکایي سرتیری په افغانستان کې پاتې نه شي. یو شمیر امریکایي او اروپایي چارواکو نیویارک ټایمز ته ویلي واشنګټن له افغانستان څخه ډیر ژر او په بشپړ ډول د امریکایي سرتیرو د ایستلو په اړه څیړنې پیل کړي دي. بل خوا د ملي ټالوالي مشر خبرداری ورکوي که امریکایي ځواکونه له افغانستانه ووځي په هیواد کې به یو وار بیا کورنۍ جګړې پیل شي. د 2014 میلادي کال تر پایه له افغانستان څخه د ټولو امریکایي پوځیانو د وتلو احتمال د هیواد لپاره د خطر زنګ ټاکل سوی و. امریکایي پوځیان له دې کال وروسته افغان ځواکونو ته د مشورې ورکولو او د دغو ځواکونو د روزنې او آن جنګي ماموریت پر غاړه واخلي، خو په رښتیا سره د کابل او واشنګټن په اړیکو کې دونه ترنګلتیا په څه کې ده او ولې په دغه راز حساسو شرایطو کې د کابل او واشنګټن اړیکې ترنګلې سوي دي؟ مسئله قرارداد امنیتي است، درست؟ قرارداد امنیتی در راستای منافع ملی افغانستان است. رئیس جمهور میدان امریکا. درست؟ و میخواه که از امریکا باج بگیرن. اگر امریکا حضور خود به سفر برسانند در کشور ما، یک فاجعه بسیار بزرگ انسانی در کشور به وجود می و احتمال داره که جنگ های داخلی دوباره شروع شود. اردوی ما شاید از هم بپاشه. اردو شاید بلاینای قومی تجزیه شود. له دې سره سره ویل کېږي په دغه راز حالاتو کې که افغانستان د امریکا له خوا یوازې پرېښودل سي د ګاونډیو هیوادونو لاسوهنه به له بل هر څه زیات د افغانستان د راتلونکي لپاره ستونزې راولاړې کړي. دولت افغانستان نباید در مرحله قرار بگیره که تمام دوستان استراتیژیک خوده در یک صف رد قرار بته و به دشمنان کشور ما مخصوصا به همسایه های ما زمینه مانور د داخل افغانستان فراهم بسازه. امریکایی چارواکی وای باراک اوباما ژمن دی چې د 2014 کال تر پایه د واشنگټن پوځي شتون پای ته ورسوي، خو د اوباما اداري چارواکي تر اوسه هم د لږ شمېر امریکایي پوځیان د پاتې کېدو په اړه له افغان چارواکو سره د خبرو په حال کې دي. تر اوسه په دې اړه چې څومره امریکایي پوځیان به له افغانستان څخه ووځي او آیا په رښتیا به د 2014 کال تر پایه د امریکایي پوځیانو شمېر صفر ته ورسېږي، په رسمي توګه د واشنگټن لخوا په دې اړه څه نه دي ویل سوي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس خبرداری ورکوي چې په تیرو انتخاباتو کې ستونزو پر نوموړي بهیر د خلکو باور کم کړی دی، لکه څنګه چې د نوملیکنې په بهیر کې د خلکو په تیره بیا ښځو ګډون تر اوسه لږ و. له همدې امله له ټولو ادارو غواړي د ټاکنو د بهیر په اړه د خلکو د پوهاوي لپاره له نوموړي کمیسیون سره همکاري وکړي. اخوا د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د دولت له مخالفو وسلوالو غواړي له جګړې لاس واخلي او په ټاکنو کې برخه واخلي. په دې ځای کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د یو شمېر حکومتي ادارو او د خپلواکو بنسټونو استازي راټول کړي او له هغوی څخه د همکارۍ غوښتنه کوي. تمام نهادهای دولتی و غیر دولتی مکلف است. اما بار حقوقی تکلیف هم میدانیم که الزامیت با دارد. یعنی یک چیزی نیست که رضاکارانه مردم به انتخابات انجام بده. یک وزارت فکر بکنه که احسانی برای کمیسیون مستقل انتخابات انجام بده. مردم فکر میکنه که خب ما که یک رای بتم رای ما کجا را خواهد گرفت. بعضی ها تصورش نیست که خب دیگر ها هستن که رئیس جمهور تعیین میکنن و وکیل تعیین میکنن. پس رای ما چه تاثیر خواهد داشت؟ ما بازم به نمایندگی از این که دراسی این اداره قرار دارم و تمام ولایات ولسوالی ها و شاروالی ها تحت اثر این اداره است، من تعهد می سپارم که از هیچ نوع تلاش و کوشش دریغ نخواهیم کرد، با شما همکار خواهیم بود.
د ټاکنو په بهیر کې د حکومتي ادارو همکاري باید په داسې توګه وي چې د انتخاباتو روڼتیا ته زیان ونه رسوي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په دې ناسته کې طالبانو ته داسې پیغام لري: شرط بی‌طرفی یا بی‌طرف بودن ادارات دولتی حتمی است. ادارات دولتی نباید سهیم شوند در اینکه برای کی رای بدهند. بالاخره می‌خوایم بگویم که کسایی که در از وسایل قهریه یا از خشونت برای رسیدن به قدرت استفاده می‌کنند، توقع من است که لطفاً اشتراک بکنند در انتخابات، در یک پروسه مسالمت‌آمیز و در یک پروسه دموکراتیک په تیرو ټاکنو کې د رسنیو د فعالیتونو د څرنګوالي په اړه طرحې جوړې شوې دي. دا ځل به هم داسې وي، خو داسې ښکاري چې په پخوا وختونو کې دغه راز طرحې د قانون پر خلاف وي. ما یک مثال براتون بگویم. ما در انتخابات قبلی تصادفا به کابینه رفتم. وزیر داخلی همون زمان یک طرحی را به کابینه آورد که مطبوعات باید در روز انتخابات، یک روز پیش روز انتخابات، هیچ گونه گزارشی را مبنی بر حمله، انفجار، قتل، کشتن نشر نکنند. ټاکل شوې ده د زمري میاشتې په 15 نیټه د رای ورکونکو د نیملیکنې دوهم پړاو پیل شي. د انتخاباتو خپلواک کمیسیون وایي د دې پړاو له پیلېدو مخکې باید امنیتي ادارې دوی ته ډاډ ورکړي چې آیا په ولسوالیو او د هیواد په لرې پرتو سیمو کې امنیت ټینګولی شي که نه. په دغه غونډه کې خبرداری ورکړل شو له ټاکنو پرته بله هره لار به هیواد د کړکېچ په لور بوزي. په ولسمشریزو ټاکنو کې له ټاکلي وخت وړاندې د وتلو څیرو کاندیدېدل کولی شي د ټاکنو له حتمي ترسره کېدو سره مرسته وکړي. د افغانستان د ازادو او عادلانه ټاکنو بنسټ وایي له دې کار سره کېدای شي چې په ولسمشرۍ ټاکنو کې ډیر خلک ګډون وکړي. بلخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون هم له ټاکلي وخت وړاندې د کسانو د کاندیدېدو اعلان له قانون سره په ټکر کې نه بولي. په افغانستان کې نه همیشتي ورسره ولسمشرۍ ټاکنې تر سره کیږي. په داسې حال کې چې د هیواد راتلونکی او له افغانستان سره د نړیوال ټولنې د مرستو دوام دغو ټاکنو پورې تړاو لري. لا بلې خوا له همدا اوس څخه په ولسمشرۍ ټاکنو کې د پیژندل شویو کسانو د کاندیدېدو اعلان د دغو انتخاباتو په حتمي ترسره کیدو کې اغیزمن بلل کیږي. اولی اگر سیاستمدارای قوي یا کاندیدای قوي روی صحنه از قبل نمیآیند، ما فکر میکنم بسیار مشکل است باز که بعد جریان انتخابات اینا ثبت نام میکنن، باز بتانیم مشارکت مردم را تشویق کنیم. و حتمی میساز انتخابات را برگزاریش؟ کاملا. یکی از مسائلی که میتونه تشویش و دغدغه در رابطه با تاخیر انتخابات از بین ببره امیز که باید فعالیت های کاندیدا احزاب سیاسی برای انتخابات از امیال بسیار چشمگیر باشه. د افغانستان پر راتلونکو ولسمشرۍ ټاکنو کې د هیواد ډیری مهم شخصیتونو د کاندیدېدو په اړه اوازې له دې مخکې اورېدل شوې دي. خو اوس داسې ښکاري چې دغو کسانو چوپتیا غوره کړې ده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون هم په دې باور دی هغه کسان چې غواړي په غیر رسمي توګه له وخته مخکې په ټاکنو کې خپله نوماندي اعلان کړي کومه ستونزه به ونه لري، خو په رسمي توګه به د کاندیدانو د نوملیکنې بهیر د وږې میاشتې په 15 نیټه پیل شي. د هغه ورځې نه بیا دوی ته موږ ویلی سو پس له اسنادو ارزیابي کولو نه چې دا موږ سره کاندید ده یا دا نامزاد د رئیس جمهوری د ټاکنو لپاره یا د ولایتي شوراګانو لپاره د هغې نه مخته کاغه سیاسي مبارزه کوي که انتخاباتي مبارزات مخته وړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د قانون له لحاظه په دوی باندې هیڅ ممانعت نسي راوړی او نه ورته کاندید ویلی سو. له دې سره سره تر اوسه یوازې د افغانستان د لومړي ولسمشر محمد داود خان د ورور لمسی نادر نعیم په یوه ناسته کې د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره خپله نوماندي اعلان کړې ده. اوس دغه غوښتنې مطرح دي چې باید یو څو محدودې خو پېژندل شوې څېرې چې د افغانستان د پرمختګ لپاره ښه پروګرامونه ولري په راتلونکو ټاکنو کې سره سیالي وکړي، نه د تېرو ولسمشرۍ ټاکنو په شان چې یو 40 کاندیدانو سره سیالي وکړه. امنیتي ستونزو په هیواد کې د یو شمیر بندونو جوړول او د بنسټیزو پروژو پلي کیدل له ننګونو سره مخ کړي دي. د کابل په شکردره کې د شاه و عروس بند او په فاریاب کې د المار بند ډیر لږ وخت سره مخ دي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي په تیرو درې شپو کې د شاه و عروس پر بند د راکټونو د توغېدو له امله د دې بند 24 ساعته کار درول شوی دی. د دې وزارت مرستیال وایي ښایي چې د ناامنۍ له امله د دې بند کار په بشپړ ډول ودرېږي. کابو یو کال مخکې د شاه و عروس بند د جوړولو کار پیل شو. اوس د دې بند د جوړولو کار کابو 40 سلنه بشپړ شوی دی، خو له تیرو درې ورځو راهیسې دغه بند له توغندیو بریدونو سره مخامخ شوی. کار بند شاه و عروس در دو شیفت شب به روز جریان داشت بسیار به سرعت. متاسفانه دو شب است که ما کار متوقف کردیم که همین شب که حال شب گذشته هم
باز هم عملیات در اینجا صورت گرفت و راکت فیر شده به تاسیسات ما در داخل سایت. به می اساس است که برای ما واقعا تشویش بسیار جدی خلق شده. اکنون بندهای آب و دیگر پروژه های خدمات همگانی در کشور به نشانه مخالفان مسئله دولت مبدل شدند، چنان که بند شاه و عروس در ولسوالی شکردره کابل با تهدیدهای امنیتی روبرو شده است، تهدیدهایی که می تواند ساختن این بند را به چالش بکشاند. دغه بند 30 میلیون ډالر په لګښت د دولت له بودیجې څخه جوړیږي چې په جوړېدو سره به 2 میگا واټ برېښنا تولید شي او د 3500 هکتار ازمکې د خړو بولو زمينه به هم برابر شي. ما دولت تقاضا درنګ پرسونل پولیس مو زیات شه، د 3 شپه یک د بند برخ شه کردارن داخت نشه، چون کې امکاناتش اگر زیاتر شوه پوستا زیات بفته د سایه بند کمی 3 شپه میشه که راکتا سره پوستا امشب کمانډان تولای بعد از یک بجی شو زخمی شده است. تر اوسه روښانه نه ده چې څوک د دې بند کار د درولو هڅې کوي، خو د اوبو او برېښنا وزارت د دې بند نام نه کولو د لامل د روښانه کېدو غوښتونکی دی. و لازم است که تعقیب بشه. مثلا طرف شب که انداخت میشه بعد طول روز نیروهای امنیتی به صاحب وزیر پیدا کنن، حداقل اگه شب نمیتونن مخالفین دستگیر کنن، روز بعد ساعت بررسی کنن ببینن که از کجا بوده، علت پیدا کنن و به ما هم بگوین که مشکل از کجا بوده. په بندونو کې د امنیتي ستونزو څرنګوالی د کابینې د وروستۍ غونډې د خبرو اصلي موضوع و. د بندونو په جوړولو کې ستونزې پر ځای اوسیدونکو مستقیمه اغیزه کولی شي. ما تمام تدابیر لازم برای امنیت از او روی دست داریم. گزارش هایی را که از او ساحه گاهی نشر میشه و در بیرون و یا رسانه‌ای میشه، گاهی تهدیدات وجود داره، اما بر او سطح ایم نیست که کار ساخت و ساز در اوج متوقف شود. په تیرو کلونو کې هم د بندونو جوړول له ستونزو سره مخامخ وو. د لګښتونو له کمولو نیولې بیا د دغو بندونو د کار د بندولو لپاره تر هڅو پورې ایران او پاکستان تل د بندونو د جوړولو په وړاندې د خنډونو په رامنځته کولو تورن شوي دي، خو روښانه نه ده چې د شاه او عروس د بند جوړولو د کار په وړاندې خنډونه له کوم لوري څخه دي. د ملي شورا او د ټاکنو د قانون په شتون سره به هیڅ انتخابات د تقنیني فرمان پر بنسټ ترسره نشي. د مشرانو جرګې رئیس د دې ټکي په بیانولو سره وایي د انتخاباتو قانون به په نږدې راتلونکي کې وروستی او ولسمشر ته به د توشیح لپاره ولیږل شي. نوموړی زیاتوي د ټاکنو خپلواک کمیسیون دنده لري چې د دې قانون پر بنسټ انتخابات ترسره کړي. د مشرانو جرګې رئیس وایي د ملي شورا ګډ کمیسیون به په نږدې راتلونکي کې د ټاکنو قانون ته وروستۍ بڼه ورکړي. نوموړی زیاتوي د انتخابات خپلواک کمیسیون نشي کولی د ټاکنو قانون ته له پامه پرته انتخابات ترسره کړي. موږ چې څه مسؤلیت لرو موږ ورته هغه انشاءالله فراهم کوو، او دا انتخابات ته نه د معنوي پورې اړه لري، دا د افغانستان د ملت او د افغانستان د دولت سرنوشت دی. معنوي یو جز ده او په هغه ځای کې یو چا په اعتماد کړی نن به معنوي وخت رسمانه او قانوني پوره ده، هغه غیر قانوني هلته نشته، د هغه ټولې فیصلې غیر قانوني. لا بل خود مشران جرګې یو شمېر غړي ټینګار کوي د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید د وخت کمښت په پلمه د تقنیني فرمان له مخې انتخابات ترسره نه کړي. تېله د افغانستان پارلمان وجود لري. پارلمان صلاحیت لري که قانون انتخابات تصویب وکړي، به توشیح رئیس جمهور روان وکړي، به اساس تصویب قانون پارلمان قانون انتخابات برگزار شود. برگزار کردن انتخابات باز هم بر اساس فرمان تقنینی به معنای کشانیدن انتخابات به طرف تقلب و یا هم زمینه برگزاری یک انتخابات شفاف و سالمی که خاص و توقع مردم افغانستان، آرزوی مردم افغانستان است، فراهم نمیشه و انتخابات به طرف بیراه میره. مونگ رئیس پاکازه جلسی نیولیدی، مونگ کار کرده د کمیسیون نه د ټول مجلس نه مننه او تشکر کوم چې ما رئیس وای رئیس بوده کې د دې په ځای هدف دی. د ټاکنو قانون له ډیرو میاشتو راهیسې په ولسي جرګه کې په بیلابیلو لاملونو تصویب نه شو، خو د ولسي جرګې لخوا د نوموړي قانون له تصویب وروسته مشران جرګې هغه په لږ اختلاف سره تایید کړ، او په اوسني وخت کې د نوموړي قانون تصویب د دغو دوو جرګو په لومړي توب کې دی. بیا هم خرغلاس اوسم په موکړې بهرنیو خبرونو ته. یوې زورورې چاودنې د لبنان مرکز بیروت ته ټکان ورکړ. که څه هم تر اوسه د دې چاودنې د مرګ ژوبلې کره شمېر معلوم نه دی، خو تر اوسه په دې پیښه کې د 30 کسانو د ټپي کېدو خبر ورکړل شوی دی. هیڅ ډلې تر اوسه د دې چاودنې مسؤلیت پر غاړه نه دی اخیستی.
د سیشن په ورځ په بیروت کار کې یو موټر بم چاودنه وشوه. دغه چاودنه چې د حزب الله ډلې تر واکلاندې شیې میشته سیمه کې وشوه، له امله یې زیات شمېر موټر وسوځېدل. له دغې پېښې لږ وروسته اور وژونکي او مرستندوی ډلې سیمې ته ورسېدیم. پر دغو ډلو سربېره د لبنان د کورنیو چارو وزیر هم له سیمې څخه لیدنه وکړه. خو دې ځای ته د نوموړي د رسېدو پر مهال یو شمېر قهرجن ملکي خلک پرې راټول شول، خو امنیتي ځواکونو د هوایي ډزو په کولو سره دغه ملکي خلک تیت پاره کړل. له بلې خوا د لبنان د کورنیو چارو وزیر په دې اړه د څېړنو د پیلولو خبره کوي. یعنی حیات اللي شفناه بيعجب زدنن ورځ د چاودنې په مخه نه پوهیږم. موږ د پیښې په اړه څېړنه جنایي څېړونکو ته سپارو ترڅو د هغې انګېزه روښانه کړیم. که څه هم تر اوسه په بیروت ښار کې د موټر بم چاودنې موخه په دقیقه توګه نه ده روښانه شوې، خو د بشر الاسد له ځواکونو سره د حزب الله ډلې د جنګیالیو له یو ځای کېدو راهیسې په لبنان کې سیاسي تاوتریخوالی زیات شوي دي. د دوشنبې په ورځ هم د سوریې له خاورې څخه دوه توغندي د لبنان پر ختیځ ولګېدل، خو د تلفاتو په اړه یې څه نه دي ویل شوي. د اخوان المسلمین غورزنګ په اساسي قانون کې د بدلون او د نویو ټاکنو د ترسره کېدو په اړه نو د هیواد لنډمهاله ولسمشر فرمان رد کړ. نو د غورزنګ یو لوړ پوړی چارواکی وایي په اساسي قانون کې بدلون او د ولسمشریزو او پارلماني ټاکنو ترسره کېدل به دا هیواد د یو لوی کړکېچ په لور بوزي. بل خوا د ملګرو ملتونو سرمنشي په مصر کې د تاوتریخوالو په غندلو سره وایي باید د دوشنبې په ورځ په دې هیواد کې د 150 کسانو د وژل کېدو په اړه څېړنه وشي. او په پاکستان کې د القاعده شبکې د مشر اسامه بن لادن لس کلن شتون د هیواد د حکومت د کمزورتیا او بې کفایتۍ ښکارندوی کوي. د اسامه بن لادن د وژل کېدو د مسلې په اړه د ځانګړي کمیسون په یوه افشا شوي راپور کې په دې اړه د امنیتي ځواکونو پر کارونو سخته نیوکه شوې ده. په دې راپور کې د امریکا د ځانګړو ځواکونو عملیات چې د اسلام آباد په ابتاباد سیمه کې د اسامه بن لادن د وژل کېدو لامل شول یو لمسوونکی ګام بلل شوی دی. به همکار الله سوزن په مکرې څو اقتصادي خبرونه ته د بادغیس ولایتي شورا د هیواد کمربندي سړک د وی برخې د جوړېدو په کار کې د ځن لامل چې له دې ولایت څخه تیریږي اندېښنه لري. دوی وایي که څه هم د دې سړک د جوړېدو تړون یو کال وړاندې لاسلیک شوی و، خو تړون کوونکي شرکت تر اوسه هیڅ کار نه دی کړی او ښایي چې دا شرکت تیریستونکی وي. د دوی په اند یا شرکت ونډه لرونکي سره همغږي نه دی، خو د فواید عامې وزارت وایي د دې سړک په اړه څېړنې پیل شوې او کار یې تر راتلونکو درې کلونو پورې بشپړېږي. په بادغیس ولایت کې د هیواد د حلقوي سړک د جوړولو کار یو کال مخکې پیل شوی و، خو د سړک جوړونې د کمپنۍ د عمل څرنګوالی چې دغه پروژه پر مخ وړي تل نیوکې رامنځته کړي دي. اوس د بادغیس ولایت دولتي شورا یو شمېر غړي وایي چې دغه شرکت هغه شان چې باید کار کړی و کار نه کوي او یا هم د کار کولو وړتیا نه لري او دغه بهیر به د دغه سړک د کار د بشپړ درېدو لامل شي. کاری که امروز در سړک جاده حلقوي افغانستان در مربوطات بادغیس ادامه داره کاملا از طرف مردم تایید نیست و مورد رضایت مردم قرار نگرفته، به خاطر اینکه هر روز یک مشکل را به این کار ایجاد میکنن و باعث از این میشه که کار عقب بمونه و همچنان وقت تمام شود، پولی که در این جگاه اختصاص داده شده مصرف شود. همین قسمی که حال پیش میره ما فکر نکنم به این میاده که معین شده یا مقرر شده ای اکمال به پای اکمال برسه، شاید که این سالهای بیشتر به درازا بکشه. که څه هم د دغه سړک د جوړولو په وړاندې د نامنیو ادعا شتون درلود، خو په دغه ولایت کې د عامه ساتنې ځواکونو مسؤول دغه ادعاوې ردوي او ټینګار کوي چې اوس مهال د دغه سړک د کار د امنیت د تامین لپاره د عامه نظم د ساتنې کابو 2000 تنه پولیس هڅې کوي او تر اوسه پورې هیڅ ډول پیښه هم نه ده رامنځته شوې. 100% ما اطمینان میدیم که هیچ نوع مشکل وجود نداره. از غلینو هم که ما تا سایه که ما پوسته جور کردیم ما اطمینان میدیم. از مرکز غلینو تا غال زرده که ما پوسته خود جور کردیم، 14 پوسته جور کردیم. دمی سایه میتونه که هر کس بیای ببینه وضعیت امنیتی. اخواد فایدامی وزارت دغه سړک د کار په بشپړې څارنې ټینګار کوي او زیاتوي چې دغه سړک باید تر ټاکل شوې نیټې پورې چې له قراردادي کمپنۍ سره لاسلیک شوی دی بشپړ شي. کار از نقطه نظر کیفیت کار خوب جریان داره. یعنی وزیر صاحب فایدام هم رفته بودن، حیاتار وقت هم په وقت از سحه بازدید میکنن. بر علاوه ازی که کمپنی مشورتی که با امی منظور استخدام شده که تا در سحه تمام کارهای قرار دادی را هم از نقطه نظر کیفیت هم از نقطه نظر کمیت اونا مراقبت میکنه، نظارت میکنه
بررسی میکنه و نمیمانه که کار از نقطه نظر کیفیت خراب باشه. ده هر قرارداد لمخه چې د فوایدامي وزارت له کمپنۍ سره لاسلیک کړي د ټاکل شوی تر راتلون کو دریو کل نو پوري دغه سړک د جوړولو کار پای ته ورسیږي او دغه پروژې د جوړولو د کار په پای ته رسولو سره د واد القوی سړک هم بشپړیږي. په بغلان ولایت کې د برېښنا شرکت د مشتریانو د خدمتونو مرکز پرانستل شو. د برېښنا شرکت چارواکي وایي له دې مرکز څخه به د نوموړي ولایت څخه باندې 20,000 اوسیدونکي له معیاري خدمتونو برخمن شي. بلخوا د برېښنا شرکت چارواکي د 1500 کیلو ولټ امپیر په وړتیا له ترکمنستان څخه پلخمري ښار ته د برېښنا د یوه لاین د غځېدو خبر ورکوي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمیر بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکایي ډالر 55 افغانۍ او 15 اتیا پوله، یو ایرو 3 افغانۍ، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 40 پوله، زر هندۍ روپۍ 960 افغانۍ، زر ایراني تومانه 10 افغانۍ او 10 پوله، او زر پاکستاني روپۍ په 561 افغانۍ بدلېدي. پیام کار غلا سوسم پام وکړئ څو سپورتي خبرونو ته. د افغانستان د فوټبال فدراسیون د لوبڅارۍ روزنیز پروګرام چې د برېټانیې د غوره لیګ د روزونکو لخوا په دوبۍ کې ترسره شو په فیفا کې د افغانستان د فوټبال د ښه دریځ لپاره ارزښمن بولي. هغه لوبڅار چې په دغه روزنیز پروګرام کې برخه اخیستې وه په یوې خبرې ناسته کې وایي دوی د زده کړې د فوټبال له لارې هغه کسان چې معلولین دي او یا هم په نشۍ توکو اخته دي سپورت ته وهڅوي. دغه لوبڅار د لوبڅارۍ روزنیز پروګرام چې په دوبۍ کې ترسره شو د فوټبال د بنسټونو او همداراز په افغانستان کې د دې لوبې د پراختیا لپاره اغېزمن ګڼي. بر اطفال وطن، بر مایبین وطن و بر بیکارای وطن از این کورس استفاده کنیم. چیزایی که ما مختم حساب برنامه سازی یک پروژه است که ما چگونه افراد بی‌بضاعت، افراد معیوب به دو پروژه جذب کنیم که اونام بتونن ورزش بکنن. این پروگرام شامل 3 فاز بود. ما خوشبختانه تانستیم یا همین مربیان ما تانستن خوشبختانه تمام 20 تنشان با موفقیت فاز اول را یا مرحله اول را سپری کنن و امید است که بعد از مدت 7 ماه تقریبا ما فاز دوم را هم یا مرحله دوم را هم داشته باشیم. تا بلند بردن ارتقای خود مربیا بودی برنامه باید ما از کل ولایت می داشتیم. ما تخصیص دادیم این برنامه را به مربیای تیم های ملی ما. د لوبڅاروي په دغه راز روزنیزو پروګرامونو کې برخه اخیستل په هیواد کې د فوټبال د روزنیزو او بنسټیزو پروژو د پلي کولو لپاره ارزښمن دي او دوی هڅه کوي د فوټبال له لارې د افغاني ټولنې په روغتیا کې مهم رول ولري. د افغانستان د تکواندو ملي لوبډله د تکواندو په نړیوالو سیالیو کې د ګډون لپاره مکسیکو ته ولاړه. په دغو سیالیو کې د افغانستان په استازیتوب وهاب زای، مسعود کریمی او رومان عباسي د لوبغاړو او همداراز د تکواندو د فدراسیون رئیس ګډون لري. د نړۍ د تکواندو د اتلولۍ سیالۍ د څه د پاسه 150 هیوادونو د لوبغاړو په ګډون راتلونکې اونۍ د انجونو او هلکانو په برخو کې ترسره کیږي او شپږ ورځې به روانې وي. او آذربایجان د اروپا د ځوانانو د آزادې غېږ نیونې سیالیو اتلولي خپله کړه. د اروپا د ځوانانو د غېږ نیونې سیالیو په پای کې چې په مقدونیا کې ترسره شوې د آذربایجان لوبغاړي یو د سرو زرو، دوه د سپینو زرو او دوه د زیرو مډالونه په ترلاسه کولو سره د اتلولۍ مقام خپل کړ. روسانو هم د سرو زرو د دوو مډالونو او د ژیړو د دریو مډالونو په ترلاسه کولو سره دویم مقام او ترکیې د سرو زرو د دریو مډالونو په ګټلو سره په دریمه لیکه کې راغله. دا زموږ سپورتي خبرونه او سم د هیواد بیلابیلو سیمو د هوا حالت پام وکړئ چې لمدې سره زموږ خبرونه پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه بښونکي خدای سپارم. سبا په کابل کې آسمان مروي، د تودوخې لوړه درجه 1.3، ټیټه 13. په مزار شریف کې به سبا آسمان مروي، د تودوخې لوړه درجه 8.3، ټیټه 8. په کندهار کې به سبا لمر وي، د تودوخې لوړه درجه 9.3 او ټیټه 3.0. په جلال آباد کې به سبا لمر وي، د تودوخې لوړه درجه 8.3، ټیټه 6.0. او په هرات ولایت کې به سبا لمر وي، د تودوخې لوړه درجه 15.0 او ټیټه 6.0.